صاحب شاه صابر صاحب وایي که نه وایي ستړی ستومانه چې د کاره راځم تا یادومه چې په لاره راځم ستړی ستومانه چې د کاره راځم تا یادومه چې په لاره راځم د ارمانونو پڼ په سر راوړمه کور ته چې هر ماښام د ښاره راځم د پرهرونو جامې واغوندمه د پرهرونو جامې واغوندمه چې په سپرلي کې د ګلزاره راځم څه نوې غم نوې سودا راوړمه چې د حالاتو د بازاره راځم. ډېر ښه. ما له راشه د زړه سره خاموشي ده په دې ښار کې خو کاپره خاموشي ده چې ترمنځه مو دلبره خاموشي ده کېږي ځان نه مې اوس یره خاموشي ده دوه په دویو دیوالونه راته غوږ دي نن د زړه وکړه خبره خاموشي ده که دې خوښه وي یو څو ټپې به وکړم زړه مې تنګ دی مازدیګره خاموشي او ستا د تلو نه پس خبرې انور خیاله زمونږ چم کې زوروره خاموشي ډېره خاموشي ډېره څو شعرونه یې پته نه زما د شاعرونو مېړ دی کرنها نوم ویلي و که نه چې یوه د ورور قبر له ځي بله د پلار قبر له پښتنې پېغلې شي والله زرې زرې اختر کې د بېنکریزو دا سختې به مې دنیا وویني زما د کور دیواله ولې نړېږي اختر لو خبره یې وکړه دغه باندې منیر اټپهیز دی که نه د ړنګو زړونو مبارک شه د پرهرونو مبارک شه ستا د دردونو مبارک شه اختر د جونو مبارک شه ځوانان د بل وطن مارغان دي لاړ بشي وی موږ سره د سرو شرابو څښلو روپۍ چېرته دي تاسو په پیسو کېږئ او ښکلو روپۍ چېرته او موږ د وربشو په ډوډۍ د ژمي شپه تېرو موږ سره په ډمو د شیندو د روپۍ چېرته حالت د دې نه به نور څه خراب شي چې پکې زړه خراب مازغه خراب شي خدای خو دې داسې سحر نه راولي چې په دنیا کې پښتانه خراب شي دا بېخماره ماښام بغیر له یاره ماښام را سره غم وي د یار زم چې په لاره ماښام دواړه به کلي ته ځو ښه په کلاره ماښام سلګۍ وهم درپسې داسې بېواره ماښام چې دې ونه وینمه یم ناقراره ماښام راغلم ستا کلي ته د ستا دپاره ماښام او خیاله پردی مزدور یم زم چې په لاره ماښام ما به وجنې تنهایي ضرورت نشته ما ته هسې د لالي ضرورت نشته پرهرونه ورځ تر ورځه تازه کېږي نوره نه خورم دوایي ضرورت نشته چې تر اوسه یې تپوس زما ونه کړو ښکاري ما ته یې بیخي ضرورت نشته چې تپوس کوي خیال مړ دی که ژوندی دی یار ته دوی د ځي راځي ضرورت نشته ډېر خیال